اغلی شي اغلی شي په کلاره به پلیکو صبر کوئ صبر نه کار واخلئ بالکل بالکل د وګوره ظالمه داسې وده پرته ده ته به وجې په ځان نه پوهېږي سمه بې وشه خریم شاه ګورې ځان به نه ګرانی ستا هغه هندوانې موږ لیدلې دي هغه خو د سونیا شاه هغې نه مسخا دي لټونه ډېر مینهوال پته مو دي وایي دا ویډیو به موږ له کله رالیږي بس دوستانو غم به نه کوئ بس یو ورځ دوه کې به تاسو د ټولو ته میلو شي تاسو ته خو زما نمبر یاد دی که نه مهرباني وکړئ دا لږ شیر کړئ سونیا شاه غم مه کوه زما مینهوال به هم شیر کوي او زه به هم شیر کړم خو مه کوه ښه او دوستانو تاسو خو به خریم شاه پیژنې مخکې مو ویډیو راغلې وه تاسو ته ما درسن کړې وه او ډېره خطرناکه ویډیو وه نو دا یې دویمه ویډیو راغلې د سیکنډ د چا هم پکاري بس زموږ سره رابطه کوئ شارټ کټ ویډیو مې تاسو له رکړه مجھے تاسو په وضاحت باندې پوه کړم خو خیر ټایم را سره نه و مهرباني خوشحاله او باد اوسئ